تاره د سره څنګه رښتا شو د دویم دلالین راوسته دوو دلالین راوسته ودن نه خزشتونی بچشته و بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئینہ دا گلدور جرنل سے میں ہوں آپ لوگ کا ایک چھوٹا سا سوشل ورکر اصغر چھیم آئینہ دا گلدور کا مقصد یہ ہے معاشرے کے کاسے کر ناظرین اس وقت میں موجود ہوں چارسدہ اور چارسدہ میں جہاں کا نام ہے شیرپو شیرپو سے آگے گاؤں کا نام ہے ناظم آباد ناظرین یہاں پر ہمارے ساتھ آپ لوگوں نے شارٹ میں پہلے بھی دیکھا کہ ایک بھائی ہے اس نے ایکسیڈنٹ کیے ہیں اور یہ اس طرح آیا ہے اور چارپائی پر لیٹ گیا ان کے ماں ان کے بچے یہاں پر موجود ہیں اس بہن نے یہ جو ہمارے ساتھ یہ بہن ہے یہ سب ان کے بچے ہیں اس بہن نے جو پہلے شادی کی تھی اس سے ان کے یہ بچے ہیں جب اس کا پہلا شوہر فوت ہو گیا اس کے بعد اس نے دوسری شادی کی جب دوسری شادی کی وہ بھی یہاں کے چرسادہ کے مقامی شخص سے شادی کی انہوں نے اور وہ انہوں نے ان کے ساتھ بہت بڑا فراڈ کیا ہے کہ ان کے نام پہ جو گھر تھا پہلے شوہر نے ان کے لیے جو گھر بنایا تھا قریباً 40 لاکھ روپے کا گھر تھا وہ اس کے نام پہ کیا تھا جب یہ دوسرے شخص نے اس کے ساتھ شادی کی تو انہوں نے تقریباً شادی کے کچھ ہی مہینوں بعد ان کو کہا کہ یہاں پر ہمارا رہنا ٹھیک نہیں ہے یہ گھر چھوٹا ہے اور ہم یہاں پر نہیں رہ سکتے تو ہم جاتے ہیں تخبئی جو ضلع مردان کے ساتھ ایک تحصیل ہے وہاں پر جا رہے ہیں اور وہاں پر ہم گھر لیں گے تو انس کو ورغلا پسلا کر اپنی ہی دوسری یہ اس کا دوسرا شوہر تھا انہوں نے اس کو ورغلا پسلا کر دھوکہ دیا ان کے ساتھ دھوکہ کیا اور وہ اسٹام پہ ان سے انگوٹھے لگائے اور وہ گھر انہوں نے 40 لاکھ کے بجائے 11 لاکھ روپے کا بیچ دیا پھر ان کو وہاں پر لے کر گیا تخبائی میں کہ وہاں پر میں نے آپ کے لیے ایک گھر لیے ہیں تو جب ان کو وہاں پر شفٹ کیا اور اس گھر میں رکھا تو وہ کرائے کا گھر تھا جب یہ وہاں پر رہنے لگی تو کچھ دنوں بعد وہ بندہ غائب ہو گیا روپوش ہو گیا بھاگ گیا اب یہ ان کو فون پہ فون کر رہے ہیں لیکن اس کا نمبر بن جا رہے ہیں یہاں پر میں تنگی کا جو پولیس ہیں ایس ایچ او صاحب ہیں چارسدہ کے رہائشی ایس ایچ او صاحب ہیں تھانہ دار صاحب ہیں محرر صاحب ہیں جب یہ ان کے پاس جاتے ہیں تو یہ ان کو کہتے ہیں کہ اس گھر میں ہمارے جتنے بھی زیورات تھے جتنے بھی سامان تھے واشنگ مشین تھے یو پی ایس تھے جو بھی تھے وہ بھی بگا کر لے کر گئے ہیں لیکن پولیس بھی ان کے نہیں سنتے ہیں اور وہ جس شوہر نے اس کے ساتھ دھوکہ کیے اس کے دوسرے سسرال والے وہ بھی ان کو گالیاں گلوچ دے کر ان کو بگا دیتے ہیں اب کچھ ہی دنوں پہلے یہ کہہ رہے کہ ان کے اپنے دوست اور وہ آئیں اور یہاں پر ہمارے ان بچوں کے ساتھ انہوں نے بہت بڑا ظلم کیے ہیں ان کو گھسیٹے ہیں کوئی ان کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کو کلہاڑیوں سے قتل کر دیں گے آپ چپ رہنا تو کہاں کا انصاف ہے عورتوں کے ساتھ اتنا ظلم کیوں ہو رہے ہیں ہمارے بہنوں کے ساتھ اتنا ظلم کیوں ہو رہے ہیں ہمارا یہ جو پروگرام ہوتے ہیں ہم ان کے لیے کرنا چاہتا ہیں جو ہمارے بڑے عہدیداران ہیں یہ ہم ان تک پہنچانا چاہتے ہیں ناظرین آپ لوگ مائنڈ نہیں کرنا خفا نہیں ہونا ہم سے کیونکہ میری مجبوری ہوتی ہے کہ پروگرام میں پہلے انٹرو جب میں کرتا ہوں اس کو میں اردو میں بتاتا ہوں پھر سارا پروگرام میں پشتو میں چلاتا ہوں کیونکہ جو پشتو کا پروگرام کا خلاصہ ہے وہ میں شروعات میں آپ لوگ کے لیے اردو میں ٹرانسلیٹ کرتا ہوں تو یہاں پر ہمارے ساتھ یہ بہن موجود ہے میں اس کے ساتھ بیٹھتا ہوں اور ان سے سارا تفصیل آپ لوگوں کے لیے جانتا ہوں لیکن باقی پروگرام میں پشتو میں کرنا چاہتا ہوں وعلیکم السلام ہو جان در دو جی دادی زوی دی دامی زوی دی او دای او دیم زوی دی دامی بچی دی ها او دا مشمان دا مشمان مینون دی خلونا دی خورجا څنګه جتا سودا خبر کول چې ما دا خاون سره واده شی او دا غین پس هغه وپات شو دا غین پس بیا چې کوم ما دا بل کس سره واده کو او زه ډیر په ظلم او ستم کې پریخه ما دې په حواله سوال غواړم رو رو بس ما سره ډیر زلم مو زه ما خو دا بس ما په سر دا یو دې عزت لپاره را واچې زما په بچو په داس را کاږي زه څه خبرم دا ولې غنه دوه تولې کارې په دوکه وا بچو لري به چې انچې لم ډیر نه به دوه تولې کارې 2 لک روپۍ واغستې وې زما 400 کې گاډې ګیر دې زه په هغه اخلاصوم زری په بچو لګاړې دم د غادم دکانونه په ودا چوما هغه امره نه واره بیره ما په سوون خطې زما را زین دې وخت را زې خرڅ کا دسه ز طلاق پورې لاړم بس به دما سره دسه گیم جوړ کو چې زما د خور سخر رور دی خو نه میره ته نشه مغسته په دې کې هغه وسره مرګره شو دوانه یو ګروپ شو نو بس هغه کور زمانه غوتی په دوکا وړه غوړې چې ما ته تخبیه کې کور غستې رزت هغه کې کې نو ما هو دا زی زمانه دی خو خدا واړو بدل من درسې تم کې نو ما کار روزګار ته هم دلکې نو ما دا بزال ته بوتل ما چلته بوتل ما زمانه پس پین کاغذ غوتی ولګولې د زما شنه غټی کارت او زما کاغذونه په غلا راغستې او بس دا نادر انور له ورکړو
نادر دی ونور دی دا ټول دوی بس یو گروپ ته او بس د قشان لوبي کوي په د قشان لوبي خلک تبو برباد کو چې زدل تبوت ل مزما می شوش ول کوي پسې سړی را لې ملتا ته خو چې دا ما غستې دي وچنه دا باغ پوری سړی زیر عزیز چې سو پوری ماته ته انتقال او شتام نه خي جوړي د په ما باندې سلو به وکړه د وسپی زمرګ لور وسته ما په ظالم را ته ما سو وکړم ما ته و چې الته میم زیات ورسول دلته میم ورسول ما سم مطلب وچلته میم دنه کور خاص کو دلته میم پرتی کور درا وسته بس الته میره سسنو شو کولې اوس پندنه تختم بس د زمانه دا خبره چې میش پس پراله یا دوه میشتې پس پراله یو شپه به وکړه واپس پلاړې بس هلته به مال نه خرچا را کول نه به خرا کول نه به بد را کول زما بچو بچی خوالې د لوګي د لاسه به جړل بس نه باراته چې ما به ته خرچې ویل نیول به ته زما نه به کومه خوله خرچه غواړي کله به ویل بچي وسړه کله به ویل زری نشم ساتلې ځان د خاون وکړه نه مې ظالمه تا ما څه څه وکړو ما خو تا سره دې د پاره نکاح وکړه چې زما په سر به د یلو پټه را واچې په بچو به مې لاس را کاږي او بس د قشان دو به راسه وکړو بس لاړې وتښتېد بس بیا دا غزې نه ما کړه رو چاته کړه زه د شپې چې چا دا کور کم ځای نه تا کړه رو چاته کته کم ځای نه تغبیه نه ما کړه رو چاته کړه زه خو تغبیه ته په دوکه بوتلم چې ما دا کور اخیستې او دغه کور چې یادونه وي ته ګوتې ولګوي دي کې زکاړه کې نو مطالب درې څلور زو روپۍ میاشت تر کوي زه څه خبرم چې دا به زمانه ګوتې لګي او زمانه به کور خرڅې زه خو نه وم نه ستا رومي خاون چې کله وپات شو نو د دن دستا د بچی زلمی او چستانه کا ورته سره زما دا یو زوی چې ونه دا د خواخي کرا و دا نور خو ما شومان ما د خواخي نه اجازه تو کوم ورونه نه اجازه تو کوم لورونه مې نه اجازه تو کوم ته وی بس خوره ته پیغ لخصه یو واړو بچی دي دی او دا مشر چې ودل هم واده کړو دا خو د خواخي کوم نه نو تر د سره چې نکاح کوله یا واده دې کوله نو تاسو پښتام کې د سره سړي کلمې کل نو کړې یا تا دې لیدلو یا تیری دلې ما ته لغ بکې دا یا تا لیدلو یا تیری دلې تر د سره څنګه رښتو شو دې دوه دلالین راوسته دوه دلالین راوسته وې دن نه خزه ونی بچشته وقران را تلاس کی خود یو دلال تی وی زره خور دی بل دلال تی تی زره خور دی نه دا کم دلالان چې ودا سوق دا کم زی دی دا یو د مندنی طرف دی دا یو چې دی دا یو د تنګی د ګلابات دی خانو دغه دلالان خزی دی کوناری نه دی بس دوی دغه نه نه خزی دی نه راند بس په دغه چل کی بس پیسې پیدا کوي بس خزی او بچي او نوسی پی خورجان ته په چا الزام هونه لګي صحیح خبره نه نه الزام نه لګو ما سیدار یې نکاح پارم پروت ته پکی به وشتول ګوري نکاح پارم میرا سره چې چا چا ازما نکاح کړی د اوسوک پدی کې موجود دی هغه په نکاح پارم کې دی ها نکاح پارم هم غدا سه پسکل نشو شو کولې لګ د پرایویسی خلاف دی لګ بهر حال لکه موږ وای چې پچا باندې ته مت هم نه لګي او تا ته زمغه د وکتون کې درت وای چې وست په دې کور کې چې پاتې کیږي دا پر دې کور دی رور ابل پیر مې مل پیسې پر دې راو اغستی سلور زر روپۍ کړی دا مې ور کړی دا بچی مې نار نه غور ګرځي دا غالک ته دارا ته پروت دی بل اوس مې 3 زر روپۍ یو راو اغستلې پر دې دالک مې رور میراله غسپتال ته بوته بیا 2 زر روپۍ مې بیا راو اغستې بیا هسپتال ته بوته دارا ته دا پکټ کې پروت دی ماشومان وسای مې دا غدس بیمار ده مور راته وی بابو دا جنې بیمار ده مال زپې سو وکم دغه ما شومان دي په تری ورځی کار نه لاړې 2500 روپۍ به ورکولې دا غلې نه نیبې تر اولې ګچ موږ زګ آسان پوره دي زبر ور وسو ګم زما سامانونه په پاکي چرولې درې ډاکټري سامان دي دوه پوره دي یو نیمګړې دي دې کې 15 شیشې دي شپک پکې دي دوه بیرټیانې دي او په پاکي سامان چلولې د خاون گاډې می وغه می خرڅ کړې راغې دا دلالانو پسې تل نه چې زما سره د خامون چې کم دین دونه ظلم زیاتې کړې دي هغه دلالانو پسې ورغلې نه وري پسې نه م ورغلې سوي دلالان سوي دلالین بس لاولی ماته وی چیر ډیر ظلم دې سکړ زه ته دې سکړ مونږ بر صف عدالت کې ودری ګو چې پسې واره لمنو یوم کانزل کول او بل نه ودری کې د یارینه دلالانو نمبر دې سره شته دلالینو نمبر دې سره نشته او دغه دویم خاون نمبر دې سره شته د نمبر دې سره خو باندې کړی دي ته پولیس ته پرات چاته ته ولی نه مته ری چار صدې ډي پي او لم 3 پی ری تلې ما مورته ما ډي پي او سیب سوي ډي پي او سیب وای چیرې د کور خبره ده نه شمه لکه ولې ستا خبره په عدالت کې ده او د سامان خبره چې د نزاب زره تنګي تانه والے ترنګ وکم د تنګي تانه والے ترنګ کې غوي ودا سمن کار نه دی ودا عدالت ته چې عدالت اوس یو سو پیریا ډرويست چې را دي سامان دي د غشي دي کور دي نو بس پولیس ورزي بس د غوي ورزي د انادر وانور وسی بس پیسې ورکی بس استاغه دا غزي درخواست است به تا دا تنګي د تانه دي سچو نمبر شتا سره ا سچو باندې یو د سیر تانه دار وي تانه دار نو تاسو چا سره کیس چا سره دي سچو سره دي تانه دار سره تاسو چا لزه را سم دا غ سره دي دا مختار وکیل سره دي نہ هو وکیل سره دی تاسو چې زه تانه ته جزې چاله زه تاسو ا دې خو کمرو کې هغه کسان ناسي بس غوی لورځونه ته چې موبایل نمبر مې لو کې سوې درته
بس موبایل نمبر بس مان حالت خبري والی بس زوت د سامان وي ما خبري والی بس هغه کی دوه خبري ولي کی نور په ګرزان ولي کی بج خورجان درته وای کنه چې دا دویم هاون چې کوم ستاده د سرستا سومره د واده سونه ټایم شو نه د سره بل ساته میشت شوی وي خل ساته میشت نو لکه د ستانه چې ستا په نوم کوم کور او هغه قیمت سو دا هغه قیمت د سلويختو لاکونه برابر او د په یو لس لاکو په ډیر زره خرڅ کړو نو پای پیسو کې تاله بالکل پیسې نه درکړي په پیسو کې ما د سره د کور سالانه وزتي خبر نه مزتي نه د چې دا کور خرڅونو دا کور د چا په نوم باندې دا خوستړ ما په نوم خنو چې ستا په نوم نو تا دته حواله کو چیرې زات خرڅې کا نه ما دته نه دی حواله کړ زمانه په دوکا غوتی ولګه ولې چې د ازي زمانه دی خو ما تاله تغبیه کې کور غشتې زتا غیله بوزم او دې کې زکړه چومته او ته غوتی ولګه وا چې دې کې منکړه واچو نو بس په دغه ماښام چې زه تي وستم په دغه ماښام ولا کړه راوستي و نو دا کور په وو میاشت کې وو پیری خرشه وی دي په وو میاشت کې وو پیری خرشه وی دي نو بس دا کم کس چې وسره دا نادر نه میری د اول په ما باندې ګنډيري کې لس مرلې زی خرص کو چې دا د لخواون د نکاح مخر کیری ناغه بیا د مخه لا کس راغلی و بل اوس په دغه عدالت کې ماته یو کس ویل جی پی جنم نه ماته وی خوري و تا باندې نادر وای په ګنډيري کې زی خرصه واغه پر دې زی وای مورته وم بیاری په دې کې د غټیم کې سلطان زی بو نادر او نوشاد دا درې واړو وای مورته وم بیاری چې ظالم اداسه کې ته په دې پر دې خزه باندې د پر دې زی خرصه دا تس کې وای ماته ویل چې ستاپ کې کار نشته شابه خا خورجان اوس مطلب تا ته مسله د کرایې د اوبو د خوراک د زوی دی پکټ کې نسکور پروت ته نو ساده موبایل نمبر شته خا ساده موبایل نمبر ز په شیشه باندې ورکوم زما د 400 سیمې چې کوم وکیلان صاحبان دي هېدا زما خواسته او کومه پولیس افسران طبقه ده به خاص کر د تنګي چې کوم ایسچو صاحب دي تانادار صاحب دي محرر صاحب دي به د 400 ډي پی او صاحب دي هېدا زما خواسته چې د دې خور سره دي اوګه په اوګه ودرېږي او د دې چې کوم وکیل وی نو هغه ته مم خواسته چې د دې خور د پاره دا کیس لړاو کی او کده چا د وسه سهم کیږي روپے 2 روپے 10 روپے د دې دا نمبر د کتا سودی ته 50 روپے مرو لګي د دې په پیزان له سکار روان کی یا په پیزان له لګځه والی ځن له بده بو هند په مو کی ځن له په سکار روبار روان کی باقی ستاسو رساسو همدر د اینه د کلتون اساس نه یاد غوړي خاط او بادو سه د لفامن